خزي په لیسن نمبر 1 کې تاسو کتل د مایکروسافټ ایکسل آی ډي او چې کوم بیسیک ټرمز نو هغه تاسو کتل یعنی مایکروسافټ ایکسل انټروډکشنز او دا غي بیسیک ټرمینالوجي تاسو په لیسن نمبر 1 کې زده کا اوس لګرازو پریکټیکلی په ایکسل کې ایډیټینګ څنګه کیږي مطلب ډیټا کاپی پیسټینګ د څه حساب سره کیږي فونټ سټایل څنګه چینج کیږي ډیفرنٹ بارډرز موږ په ایکسل کې یا په د ورشیټ کې څنګه اپلای کو د ایکسل الاینمنت څنګه کو او مرجینګ څنګه کو او دا غي د ایکسل چې کوم مختلف نمبر دي نو هغه پیژنو راځو دا پریکټیکل پورشن په دې لیسن کې ان شاء الله موږ کور کوو چې دا موږ څنګه کوو صحیح ده ګوره د مایکروسافټ د ایکسل د سٹارټ کولو طریقې خو ډېرې زیاتې دي خو بس یو سیمپل طریقه موږ کوو ځکه موږ ټایم نه ویسټ کوو چې تاسو دلته کې ولیکئ ایکسل چې کوم ایکسل تاسو سره انسټال یې فرض کا 2016 دی 7 دی 19 دی هر ورژن شری بس را بشي اوس کلیک پوکې صحیح شو مایکروسافټ ایکسل بکولو شي مایکروسافټ ایکسل دا یادو ساتي څنګه چې مایکروسافټ ورډ مونږه د مخکې کمپلیټ وي نو دغه شانتي اوس مایکروسافټ ایکسل هم د ام ایس افیس د پروګرام دی دا چې تاسو ته پته وي صحیح ده د لپاره سپیشل سافټویر ریکوایرمنٹ نه دی بلکې د ام ایس افیس د پروګرام نه یو پروګرام دی موږ راځو د ایکسل چې کله سٹارټ تاسو اخلي نو بالکل چې سٹارټ باندې تاسو کلیک وکړئ او ایکسل کولو کې نو تاسو په سکرین باندې چې کوم دی دا سه وینډو راځي صحیح شو په دې وینډو کې و تاسو په بلینک ورک بک باندې کلیک کوئ دین علاوه په دې کې تاسو سره ټمپلیټس هم راځي لکه بزنس ټمپلیټس وی پرسنلز وی نو که تاسو انټرنیټ کنیکټ وی ګره نو تاسو غره منلی بجټ پکې جوړول شي صحیح شو دا شان پکې سمپل انوایس جوړول شي صحیح شو دین علاوه چې کوم دینو پی ټی کیش عموم پکې دي کې تاسو مینټین کول شي دا ټول د بزنس سره دا ټرمز یوز کیږي نو چونکی تاسو خو بالکل فرش یې نو په دې وجه باندې ز بلینک وربوک اخلم چې سنا اساس تاسو کانسپټ جوړ شي چې دا ایکسل څه شي وي نو مایکروسافټ ایکسل چې څنګه تاسو فرست ټایم کولو کې تاسو وګورئ کوم وینډو د سکرین باندې براشي په دې کې دغه خبرې وي چې دا کیپشن بټنز دي دا پکې کویک ایکسس ټول بار دی ټایټل بار دی ټیک ته کنه دا شان پکې دا سي دا پکې مختلف ټیبز دي او دا ریبن دی دا پکې فارمولا بار او دا موږ تیر لیسن کې وې دغه شان چې کوم دی دا څه شي نیم باکس یا سیل اډرس دی ته ویل شي دا موږ سره سړي دا کالم هډینګز دي یا کالمز دي اے بي سي سره لیکلي وي دا ما سره سړي رو دي 1 2 3 سره لیکلي وي ٹھیک شو او دا کوم اون فایل چې دی د ایکسل څه شي دی وربوک ته صحیح ده په دې وربوک کې بیا سوي ورشیټ وي فرض کړئ ورشیټ کې تاسو کار وکړئ نو بیا د پلس سره تاسو بل ورشیټ هم ماغسته شي دا شیټ نمبر 2 شو بیا دا شان مزید ک شیټ نمبر 2 کې کار وکړئ نو 3 اینڈ سو آن اوس دا نه د معلومه چې دی کې سونه ټوټل ورشیټ چې کوم دی موږ پلی سکول شو ځکه ستا ډیپند کوي د سیستم میموري باندې خو بای ډیفالت 255 ورشیټ زما په خیال دی کې نمبر سي کوم دی هغه میکسیمم نمبر تاسو د آپشن نه کول شي خو فی الحال د پاره مونږه دا خبره زین تراولو چې ورشیټ او وربوک دا مونږ پیژنو بل د ایکسل د ورشیټ دا فایل څنګه سیو کیږي د لوګو څنګه وي د ایکسل هغه مونږ لګوایو نو زه کنټرول اس سره لا ډیټا پکې نه خو دا فایل څه کوم سیو کوم سیو باندې کلیک کوم او دیس پی سي کې دا فایل سیو کوم براوزر فرض کما په ډاکومېنټ کې دا فایل سیو کو دته مې ورکه فار ایگزامپل مای پرسنل وربوک او دا تاسو خپل پرسنل وربوک چې تاسو کلم ګوره نو را بشو چته ډاکومېنټس ځکه چلته کې موږ سٹور کو صحیح شو تاسو د دې د شکل صورت وګوره صحیح ده که تاسو ښکاری په سکرین باندې مای پرسنل وربوک د دې د لوګو چې کومه دا ایکس په شکل باندې راځي صحیح ده او د شاته یو شیټ راځي پای کې کالمز او رو چې کوم دي تاسو په ښکاری دین علاوه که زه رائټ لیکو کوم او د پراپرټیز ته لاړ شم نو پراپرټیز کې وګوره د چې کوم ایکسټنشن ټایپ اف فایل له مایکروسافټ ایکسل ورشیټ دی او د ایکسټنشن چې کوم دی هغه دی ډاٹ ایکس ال اس ایکس دا ورشیټ دغه دی ایکسټنشن دی که تاسو ښکاری د ایکس نه مخکې ډاٹ دی او ایکس ال اس ایکس لیکلی دی د دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی که تاسو وخت سره ایکسل پروګرام یوز کوئ او کې فایلز وغیرہ یا داسې قسم فایلونه جوړوي چې هغه بیا تاسو مطلب په یو ځای کې سٹور کوئ او تاسو نه فایل نوم هیر شو هغه بیا تاسو سرچ کوئ نو تاسو سرچ کولی شئ د کیبورډ نه چې تاسو کله F3 بټن ووهئ په دې وینډو کې نو تاسو ډایرکټ سرچ ته راغلی صحیح شو زه F3 بټن پریس کوم نو تاسو ګوره سرچ ته زه راغلم نو دې سرچ کې به موږ څه ولیکو ډاٹ ایکس ال
اس ایکس او انټر وکړو نو څومره چې د ایکسل فایل په دې ځای کې ما سره موجود دي ټول کمپلیټلی به فلټر شي او سرچ په شي راوځي دا شان که تاسو غونډ په پی سي کې کول غواړئ فار ایگزامپل دیس پی سي هم دغه طریقه دا تاسو لیکئ نو دا پی سي به لګیا شي او مطلب په دې پی سي کې به دننه سرچینګ شروع شي او د ایکسل چې څونه کمپلیټ فایلز دي به ټول راوځي نو دې فایده تاسو ته په فیوچر کې ده ځکه کم فایل باندې چې تاسو کار کوئ فرض کړه د هغې تاسو نه نوم شو او یا تاسو نه هغه ځیر شو چې په کم ځای کې تاسو هغه فایل سټور کړی دی نو د دې لپاره اسانه طریقه دا ده چې تاسو به سرچ ته لاړ شئ او ایکس ایل اس ایکس په ولیکئ او انټر به کړئ د انټر نه پس به تاسو د ایکسل فایل چې څومره هم دي صحیح ده تاسو په پی سي کې به کمپلیټلی راوځي ټیک شو نو دا دې ته څه وایي دې ته ایکسټینشن آف مایکروسافټ ایکسل وایي داسې د هر پروګرام ایکسټینشن وي هم په دې طریقې سره کومه طریقه تاسو ته ما وښودله چې تاسو کې رایټ لیکو کې صحیح ده په یو فایل باندې چې دا که د ورډ وي او که د ایکسل وي او که د پاور پوینټ وي یا د ایکسس وي د هر پروګرام چې وي د هغې به ځان له په دې پرنتسس کې چې کوم لیکلي وي دا به ایکسټینشن وي نو په دې باندې هغه فایل بیا سرچ کولی شي نو دا خو د دې د ایکسل د فایل هغه لوګو تاسو لیده د هغې د سرچ کولو طریقه تاسو چې کوم زده کړه اوس راځو پریکټیکل کار پکې کوو چې دې کې کار څنګه کېږي په مایکروسافټ ایکسل کې چې کوم کار کوئ تاسو به په رو او په کالم کې کوئ ځکه موږ په شروع کې وې چې دې کې به رو او کالم موږ یوټیلایز کوو او منیپولیشن په رو کالم باندې کېږي چې څه ډیټا دې کې تاسو اچوئ کیلکولیشن کوئ نو هم په رو کالم باندې کېږي نو لږ په دې باندې ځان پوهیو چې دې کې کالمونه څومره دي او روګانې څومره دي تاسو ګورئ د ایکسل چې کوم کالم نمبر 1 دی نو هغه په A باندې ریپرزینټ کېږي کالم نمبر 2 په B باندې 3 په C باندې 4 په D باندې نو که تاسو داسې لاړ شئ دا 26 لیټر هر کالم ته اساین شوی دی دا تاسو ګورئ لکه دې ځای پورې زی راغلی دی که نه بیا هغه 26 لیټر چې کوم دی بیا دوباره ریپیټډ شوي دي ریپیټ شوي دي لکه A سره بیا AB سره AC سره داسې بیا به دا AZ پورې تلي بیا به دویم لیټر سره به C هغه 26 لیټر بیا یو ځای شوي دي BA نو که زه لاست کالم ته ځم د ایکسل نو پس کومه طریقه به ځم کنټرول بټن به ونیسم او ایرو کی رائټ سایډ به زه پریس کوم نو لاست کالم ماته د ایکسل ریپرزینټ کوي کم نمبر XFD چې دا تاسو یاد وي اکثر په دې NTS ټیسټونو کې هم دا راشي چې د لاست کالم اف ایکسل مایکروسافټ ایکسل پروګرام از نو خالی ځای پرېښي بیا کې آپشنز ورکړي که نه نو چې دا نمبر د کم XFD چې کم تاسو ته لیبل د کالم ښکاري چې دا تاسو ته کم از کم یاد اوس خو بهرحال دا خو د لیبل خبرې شوې او د دې د لاست کالم خبرې شوې چې د ایکسل د لاست کالم نوم څه دی یا لیبل یې کوم یو لیبل دی خو دا اوس مطلب دا معلومول چې په ایکسل کې کالمونه ټوټل څومره دي زه یو سمپل طریقه تاسو ته زه ښیم آپشن فایل ته به لاړ شو فایل ټیب باندې به کلیک کړو دې نه پس به راځو چېرته آپشن ته به راشو په آپشن کې به څه ته لاړ شو فارمولا ته به راشو فارمولا کې بس کو R1C1 ریفرنس سټایل والا ځکه موږ چې کله کار کو فارمولاز کې نو دغه د کالم ریفرنسز استعمالو نو چونکې بیا د ریفرنسز موږ سوکل یعنی د کالم خو الریډي د رو خو الریډي موږ سره 1 2 3 ریفرنسز دي کنه د نمبر دي او د کالم ما سره سي دي ABC دي نو هغه اوس موږ چینج کو دا غیر ریفرنس سټایل نو دې سره بسو چې چین د وی ایکسل فارمولا ریفر ټو سیل مطلب د انسټیډ اف یوزینګ لیټر فار کالم and number of for row this option enable using number for both row and column دا کار وو چې کوم نمبر او کالم دي دا غین د چې کوم لیبل دی بس شي دوه به نمبر شي د دې چیک لګول نه پس پتا سو اوکے نو تاسو ګره لاست کالم ما سره څه دی 16384 دا ما سره لاست کالم د ایکسل کلیر دا زه واپس خپل فارمیټ ته بوزم خپل لیبل ته بوزم آپشن ته زرا لم په آپشن کې سو کوم فارمولا کې دا چیک مالره کور اوکې نو موږ لاست کالم د ایکسل چې کوم دی هغه معلوم کو چې لاست کالم د ایکسل ما سره څه دی لاست کالم د ایکسل موږ سره څه دی هغه دی 16384 نو موږ ته معلومه چې په ایکسل کې 16384 کالمونه دي په 2016 خبره کو د ایکسل ٹھیک شو دینه چې کم زاړه ورژن دی نو هغه کې کم اوس دینه پس موږ سره روګانې څومره دي مطلب ټوټل رو موږ معلومو چې ټوټل رو موږ سره څومره دي نو هغه د پر سمپل طریقه شته ځکه په رو باندې خپل نمبر شته کنه نو دا ټوټل کالم شو اوس ټوټل رو ته وګوره چې ټوټل رو پکې څومره دي نو ټوټل روز معلومولو لپاره ټوټل کالمز اینڈ ټوټل روز معلومولو لپاره سو کو کنټرول بٹن به ونیسو او ایرو کی ډاون ځکه کزه په دې ایرو کی باندې روان یم نو دا به یو
رو چې کوم دی دا به څه کوي دا به ډاون رواني که زه بر ازم نو ایرو کی اپ که زه رائټ تزم نو د ایکسل پور شیټ کې په ایرو کی باندې کار کوي که ته اپ زی ډاون زی لیفت زی رائټ زی نو د کیبورډ نه چې کوم ایرو کیز دي دا به استعمال نو زه د کیبورډ نه ایرو کی استعمالوم چته ډاون طرف ته نو کنټرول بٹن زنی سم او ډاون ز پریس کوم مطلب ایرو کی ډاون ما پریس کا نو ما سره راغی څه ها 10,48,576 نو 1,48,576 نو موږ سره 10 लाख یعنی 1 million دا پکې ما سره وګانه 48,576 دا ما سره ټوټل کالم شو اوس دا ټوټل کالم ټوټل رو شو اوس د دې کې سیل معلومه نو ما تاسو د سیل ډیفینیشن کو وختي چې کله کالم او رو خپل منځ کې انټرسیکشن کې دا غي نه سیل جوړي نو د کې دا یو سیل څومره دی صحیح ده دا یو سیل پکې څومره دی نو هغه د لپاره سیمپل طریقه مونږ کوو لازم سٹارټ تا او دې ځکه سلی کوم دې ځکه کیلکولیټر زره راول صحیح ده یو سیمپل کیلکولیټر راول ځکه لا فل حال مونږ ایکسل فارمولا فنکشن نه ډیسکس کو سیمپل بیسکس خبرې کو نو اوس چې څونه کالمونه ما سری دي هغه سوی 16,384 کالمز دي دا ما ملټیپلای ک پسې کې په 10,48,576 کې نو تاسو ګوره د دې نسونه سیلونه ما سره نو حساب ورته کوي نو ټوټل سیل ما سره د ایکسل چې کوم ټوټل د ورشیټ سیل دی هغه دومره دی دا کالم د زکولو کوم کلم چې داسې اپشن نازي نو دې مطلب بده چې کالم کې سپیس نشته نمبر نشو کوي نو یا خو ډبل کلیک کې په لاین باندې یا داسې ایکسټند کې تاسو ګوره سونه سیلونه پکې حساب وته اوسه کې ها 17 ارب 17 करोड़ 98 लाख 69,184 نو 17 ارب سیلونه دی پکې د دې غونډې دنیا آبادی تاسو ګوره څومره ده 8 ارب آبادی د 8 ارب کې تاسو مطلب داري د دې خبره چې تاسو په دې غونډې دنیا کې سدي نام پکې تاسو یا څونه چې سدي نام پکې لیکل شي دا د ایکسل د یو ورشیټ خبره دی ٹھیک شو دا په یو ورشیټ کې دا په یو سل کې مونږ یو ډیټا لیکو لکه څنګه چې مونږ کالم ریپرزینټ کو په یو سل کې دا شان دی روم مونږ لیکلا دا په یو ورشیټ کې خبره دی اوس دغه شانته ته په شیټ 2 کې شیټ 3 کې ته حساب کوم دغه نه هم دومره کالمونه په عمده حساب چې کوم دی د شیټ 2 هم دی دا د شیټ 3 هم دی دا د شیټ 4 هم دی شیټ 5 هم دی نو بیا چې څونه ورشیټ له دا یو پکې ملټیپلای کې څه ته جوړي او دا ټول ورشیټ بیا سي په یو فایل کې سٹور کی نو دا مونږه مخکې نو چې ایکسل څه شي دی ایکسل ته سپریډ شیټ هم ویلي مو کنه په انټروډکشن کې نو مین خبره دا و چې ایکسل ته سپریډ شیټ دی وجنه راځو هوم ټیب ته چونګې پریکټیکل کار دی نو هوم ټیب کې موږ لږ شان کار کوو او بیا په بل لیسن کې بیا ان شاء الله مزید بزو هوم ټیب کې تاسو ګورلو منه کمانډ ما سره څه دی کټ کمانډ دی بل کاپی کمانډ دی پیسټ دی او فارمیټ پینډر دی یادو ساتي دا کوم شروعات چې موږ کړی دي نو دا ټول داغه مرګرو د پر داغه سټوډنټ د پر هم دي چې لکه مثال ایکسل به نه ټچ کړي نو هم د دې ویډیو نه استفاده کولی شي فائدہ ته غستی شي او یا هغه کسان چې هغه مطلب دی پروفیشنل کار کې نو هم د ایکسل د دې ویډیو نه فائدہ غستی شي نو که تاسو د ایم ایس ورډ مطلب دا سټوډنټس چې هغه ایکسل ګوري او ورډ نه کور شوی نو د دې یوټیوب چینل نه تاسو د مایکروسوفټ ورډ هغه چې کوم کمپلیټ پلی لیست نو هم تاسو ایکسس کولای شئ او مهرباني کوئ سبسکرایب کوئ لایک ولا ورکوئ صحیح ده ازا بھائی راځو نیکسٹ ورپسې راځو سو کلیپ بورډ ګروپ ته فونټ ګروپ الاینمنت نمبرز دا سیم ترتیب سره روان یو نو منه ما سره کمانډ کټ کمانډ یادو ساته کټ کمانډ د دې لپاره طریقه دار چې د لپاره سلیکشن لازمي وي کنه لکه فرض کدا ټیکس زمانه دی پکا نو کټ کمانډ باندې کلیک وکړه دلته کې اوس ګوره چې څنګه زه کلیک کوم نو د سره شي او بارډر راشي او دا بارډر تاسو ته بالکل کاری او بلینکینګ موډ کې دی کنه نو د بارډر مطلب هم دا دی چیرې آی ایم ریډي ټو پیسټ او که فرض کدی کې تاسو س ټیکسټ لیکې نو دا بارډر چې کوم پروسس او یا کوم پروګرس کې روانو ختم شو نو چې کله داسې یو کار وشي چې تاسو مطلب دا دی یو ټیکسټ نه کاپی والے او بل ځای کې تاسو لیکل شروع کې نو بیا پیسټ کوي پیسټ پکار نه کوي یاد وساتئ د ایکسل رولز دا دي چې ته کله د یو ځای نه کاپی اخلي یا د بارډر نه د ټیکسټ نه کاپی اخلي نمبر نه اخلي څنګه چې تاسو کاپی کوي نو کله چې کاپی باندې یا کټ باندې تاسو کلیک کوي نو هغه ځای به هغه پسې بیا مطلب دا چې کنزیکټیو هغه کمانډ کوي کوم چې تاسو ته پکار دی
کلیر ده دغه شان کاپی کمانډ نو کاپی کمانډ باندې زه کلیک کوم او دا ټیکس دلته راولم نو پیسټ مې کوم اوس کاپی پیسټ کټ او پیسټ کې کټ او کاپی کې تاسو ته ما په مایکروسافټ ورډ کې پوره ډیټیل سره خبره کړې همغه خبرې چې یو ځنه لیکل کټ کول بل ځای کې راوستل بل نیکسٹ کمانډ چې کوم دی ما سره څه شری فارمیټ پینټر دی فارمیټ پینټر ستاسو دا کار کوي چې لکه اوس فار ایگزامپل چې کوم دی مطلب تا کلر ور کړی ټیکس ور کړی دی لکه اوس دا کلر ما ور کړی فرض کا فارمیټ پینټر کې زلاړم دلته مې کلیک وکړم هم دا کلر زره او چتولې پیسټ کولې شو فارمیټ خو دې ویډ صرف نه رالي مسله دا غاړه صحیح ده نو د ویډ د لپاره به څه طریقه کار وي تاسو وګورئ کلیک وکړئ د ویډ د کالم چې کوم دی 15.86 دا پکسل 116 پکسلز راځي دا به تاسو ډبل کلیک کوئ ښه ډبل چې تاسو کلیک کوئ نو څونه تاسو لیکلي هغه نه به هغه کالم کولاوي چې دا خبر تاسو ته پته وي دا سمپل کمانډ کټ کاپی پیسټ فارمیټ پینټر آسان دي څه پکې شته نه نیکسٹ ورپسې بیا څه دی فانټ ګروپ ته ان شاء الله العزیز پارت 3 کې به هغه موږ ډسکس کوو چې هغه څه دی ښه